زما عزت مندرونو دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ معتقدین و عاشقان نن بیا کال پس دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا عقیدت مند و دا غد عاشقان و دا جمعیت و دا یوزے کے دوش برالا روح دا اللہ ذوالجلال پا منگ یوڑے روی کرم دے او دا خدے پاک یوڑے روی سعادت او دا خدے پا منگ روی احسان دے چی منگ او تاسوی دے یو مجاہد اعظم پا گوان کی را جمع کری حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا غد تاریخ ستاسو نپٹ ندے خدای پاک ذوالجلال دا کم زین راوست او دلتا کی دے خور لا دے زمک لراوست او پا دے زمک باندے اللہ پاک دا حاجی صاحب رحمت اللہ علینا دا جہاد دا تزکیے دا نفس او نور دا دین اغا خدمتونا واغشتل چه پسلگون و کال و تاریخ داغی دا ذکر نا عاجز پاتے شویده حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ لکینا رام سرا کینا اے لکا کینا کینا پقلا بس شور بنا کروے خبر او بلکل نا کروے ما تا متوجہ شیل حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ یواز دانا چی گنے غیو پیرو یا غی اولوی دا خدا ولیو یا غل اللہ ذو الجلال دا پیغمبر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو رشتون عاشقو دا صفات طول پا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کی موجود خو ورسرا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا کافر پا مقابلہ کی دا جہاد دا میدان یو عظیم مجاہد تیر شوی او دا غد کشمیر غزاگانے دا ہندوستان دا ہندوان سر مقابلے او دا غد مریدان او دا غد سپایان او غد کارنامے نن واضح دی اخکار دی پچا پٹے ندی باطل تا باجی صاحب رحمت اللہ نے نیک ولارو دا چاپ پرواہ حاجی صاحب رحمت اللہ نے نگا ساتھ دے ہر میدان کی چی دا باطل قوت مقابلہ را غلی دا کاغا دا سنما مقابلہ دا کاغا دا دم مقابلہ دا کاغا دا کافر مقابلہ دا کاغا دا وزیر اعظم مقابلہ دا او کاغا دا مرزا سکندر مقابلہ دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ صدر اعظم دا دے گریوان ننی ولی دے او دے ور طویلی دی چی پا پاکستان کی خویا اسلامی نظام نافذ کا یا بلا قیامت پرز دا حاجی محمد امین لاسی و دا مرزا سکندر گریوان دی رو کینا رام سرا کینا کینا دا عشق دا کارنامی بمزو گورو یوازی پا چغو پا سرو عشق نکی گی میدان تا وطل پکار دی نن رونو زمون پا گوان کی پا افغانستان کی پا طالبان و ظلمون شروع دی دا افغانستان مظلومان طالبان پا وینو کی ترپی گی او تا دلتا کی ما دا چرے باسی نرتوک دیتا وی چی تو پک راوالا کلاشن کوپ راوالا اواش دا مظلوم طالب دا وینے گٹاو کا افسوس او ارمان کی نن حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ جم دے وے مالا افسوس راشی اللہ ذو الجلال چکل فیصلہ اکلا او فرشتی راغون رکلے وادم علیہ السلام پیدا کو فرشتی و توی خلائے سلے پیدا کے نحن نسبح بحمدك ونقدس لك من استاد تسبيح وايو استاد عبادتم كو
کدا انسان دے پیدا کہ پد عظمت کے بوی نے تو یہی تے عبادت لا پیدا کہ عبادت من دا ٹول نہ خط ولی خدائے میں پیدا کرو عبادت من کولش عبادت لے انسان پیدا کہ انسان زے انسان نہ عبادت کولش ہم فرشتے ہوئے اللہ ذل جلال ہو ما تا متوجہ کہ خدای پاک انسان خاص دے عبادت تپارہ پیدا کولے چیرہ انسان با پمخد از مکہ عبادت کئی سجدی با لگئی ذکرنا با کئی اور گھٹ کے ناس بئی زما عبادت با کئی نو دا خدای دا فرشتون از زیاد عبادت بل سکنشی کولے انسان میں نے پیدا کاؤ اللہ فرشتوں توئی اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ وی زپا مخد از مکہ یو خلیفہ پیدا کول غواړم پا مخد از مکہ ز خلیفہ پیدا کول غواړم چه غز ما قانون زمان نظام پا مخد از مکہ باندے پدے مخلوق باندے نافذ کی رو تاسو خپل مقصد نه پیجندلی تاسو چې خدای پاک دی دنیا ته را لېږلې په حیثیت د خلافت را لېږلې هر انسان په مخ د ځمکه د خدای خلیفه دی او د خدای د خلیفه کار څه دی په دې مخ د ځمکه د خدای هغه نظام چې الله ذل جلال د انسان د هدایت لپاره را لېږلې دی هغه نظام په دې مخ د ځمکه قائمول هغې د انسان را لېږلې شوی ماز که د عبادت خبره وه او که ماز د تلاوت خبره وه او ماز د رکوع د سجدې خبره وه نو د خدای د دنیا فرشتې دي داسې عبادتونه کوي چې داسې عبادت په مخ د ځمکه رسو کول یې نشي رو خبره مې دې پورې کوله چې حاجي صاحب رحمت الله علیه هغه ته د خپل جون ګران نو هغه میدان د جهاد کې نیغ په نیغه به ورته نہ پا سر دے نہ پا مال دے نہ پا بچو دے ہو جے دا کافر او دا باطل مقابل رضی نیخ پنے غاجی سے رحمت اللہ علیہ میدان توزی دا احد دا جہاد میدان دے یا صحابی مخ کے راضی دا نبی علیہ السلام مخطا سردار دو جہان دا جہاد او دا شہادت فضائل بیانے او دا صحابی لگیا دے کجوری خوری یاو کجور خلیتا چاہی بلا کجور خلیتا چاہی چراغ نبی علیہ السلام تا فرمائی یا رسول اللہ کزور مخامخ شم او ز او جنگی دم او ز شہید شم مر شم زبا کم خوازم وی تبا نیغ جنت تزی دا اللہ پلار کی چکم انسان شہید شم نیغ بجنت تزی یا خو لگیا وغا کجوری خوری دا بخاری حدیث دے او یا غا کجوری راواغش دے اخوی او غرزولے وی دام دیر لی وقت دے چی دا پاکی کجوری خورم دا کجورو دا خوراک نمخ کی جنت ترسی دل غوارم جہاد پا داغ خلقو کے یا بل صحابی دے میدان دا احد کی ولار دے او یا بل مرگری سر خبر کئی امرگری توی پریدا خبر ما پس رازا ما پس رازا خبر پریدا وی ولی وی زما دی پا لا قسمی چی دا خود پا دا غر را تا دا جنت خوری ولاری دی و ما تی شاری که چی مال را مندی وها دا منظر چی دا چا پستر گو که غا پا مال و پا جان نگی بیا من خو چی معمولی گوندی التا لگا گوندیم چور چور اخلاس چی طول مندی کی لگا گوندے معمولی بجلی لالا شے ٹول منڈے کے مرگ نہ چھے کم سڑے یری گے اگر ایمان نشی تیرو لے مرگ نہ بنے یری گے میدان تا بنیخ پنے گور دے دا افغانستان یو مظلوم طالب دا صحابہ کرامو دا نقشہ جم دے کئی زمائے او شاگرد مخ کی روزو کے مال را گئے دا خبر آوراس زویم افسوس ایرونو لگون در افغانستان در ازمک چکرو لگوئے او ما تا اوغای تاسو در افغانستان پا ازمکا
چې د صحابه والا نظام کې د ګوتې د بند دومره فرق د افغانستان په ځمکه یې راشه زما په دې مخ لاړې توکه. د چاریکار په خوا کې په دې شمالي علاقه کې یو څو میاشتې مخکې د مسعود د خلقو د طالبانو منځ کې یو مزاحمه راغله. ما دا طالب خبره کوي ما سره اوس هم دوره کې شامل دی وی زه په موقع په مورچه کې ناست وم، موږ باندې هغوی تعرض وکړ، حمله را باندې وکړه. لوګو تاسو چپ شئ، دیکھو ما ته متوجه شئ، موږ باندې هغوی حمله وکړه. چې حمله وشوه وی زما یو ملګری یو طالب ولګېد، وی داسې سخت ولګېد چې ما وی خدای او ده سره څوک هم په شی وړیم نشم، او که ته زه زما دوته پاتې کېږم نو کار خرابېږي. وی زه غلې غوندې ورغلم، وی ما ورته وی چې وروره زه در سره څوکم، کسان خو راباندې را روان دي که درته ایسارېږم. زمونږ دا طالبان د مسعود او د مخالفینو د جیل که علی درته وی نو حیران بشه. روح تاسو ته پته څه لګېږي؟ په ملخې ته لګیا یا ډوډۍ خوری چغې وخی زنده آباد او نعره تکبیر، او زنده آباد او نعره تکبیر، چغه خودم ډېرې والې شم. میدان ته وتل پکار دی. قسم په خدای که مې د قیدیانو هلدته ووي چې د سترګو نه وینې وبایې، کم طالبان ستا د بخاري او د ترمیزي د حدیث طالبان چې دغې ظالمانو نیولي دي. ما ته خپله یو قیدي خبره کوي چې را خلاص شوی دی، وی یو طالب بیرو نیوه، مونږ له یو کوټه جوړه کړې ده او هغې کې جال لګولې و، او چې طالب بیرو نیوه مخکې به ودرو، وی مونږ ته به ګوره چې ګوره هم دی مجاهد به، وی مونږ به ورته کتل سم کولی شو، وی سر به ترې پرې کړه د طالب نه، لاس به ولا شاته وتړل، خپې به ولا وتړلې، سر به ترې پرې کړه، او یو لوخی و دا گرمو تیلو اب اولا فورا که سر بیتی پریکنو پا دی ترتور دا پاس اب اولا آغا لوڑی کن اغی سر بیداوین بند شوا دی طالب با توپونا والوی دادا ملی گدادا وی راشه دا ملی گدادا تخیم چی ملی سنگڑی گی دا طالب نا سر پریکا یو وینا والا پا تیلو بندی اغریب توپونا وی او دا پاکستان مسلمان تا لسو پراتو تا ناستے دل تا که دا خدای نعمتونو باندے نارے لگے خلے بدے نتا پوستے دا علماء کرام ناستی نن پا مخدز مکا دا دنیا دا یو گرت نتر بلا گرت پوری جہاد فرض عین دے کم عالمین منی راجی شمالی یادی ما پی کیا بے دا پیکم ستا پا مظلوم مسلمان نن لوبی کیگی، ستا پا مجاہد رور نن لوبی کیگی، اپا تیلو کی سوزی زما پا خدای قسم کہ دا دا تواتر خبر دا کہ دی شیعگانو ظالمانو کہ دا کم بامیان تی انہی ولی شو بامیان دی چی با کم طالب انہی ہو زما پا خدای قسم قسم دا تا بیا بیا خورم چه ما تا پشمیر نیکان و طالبانو دا خبره کری دا چه اغبه دا تیلو کری گرم کلو جمده طالب بے پکی ورو غرزاو تاسو دل تا پارام ناسی و چغی و نار تکبیر و زنده باد شرم لگون زان لراوله لگون میدان توزه رو نیسیم دا خپل حکمرانان دا منبران دا ظالمان دا ستا دا ملک و ستا دا وطن دا خلق و دا مشران دا دی مرون و دا دی گریوان نونیسه رو دیو پسی رو میدان دا امریکا رازی و پا اسامه هم لکی پا افغانستان کی زمون حکمرانان پا اغش پا دا امریکی دا کلینتن سر پا تیلفون گپی شپی لگی ستا دا پا
پنجاب وزیر اعلی په هغه وخت کې د کلینټن دعوت ته ناست دی او ستا په مظلومانو افغانیان دا چې ستا کم طالبان رونه دي مجاهدینو باندې د میزایلو بارانونه کېږي. رو یو خبره درته وکړم په دې سلسله کې د امریکې نه ګیله نه کوم، د هندوستان نه ګیله نه کوم، د روس نه ګیله نه کوم، د چین نه ګیله نه کوم، د بل کافر ملک نه ګیله نه کوم. د کافر او د ما خو جنگ دی، زه به هم کوم هغه به هم کوي. کافر نه ګیله نه کوم، ګیله چا نه کوم. ستا د مسلمانانو د اسلام یا جمهوریه د اسلام والا مسلمانانو حکمرانانو منافقینو نه ګیله کوم. ترازه بیا چې کوم جاسوس نے ساتلے رے په حیات آباد کے، جاسوس نے ساتلے رے په حیات آباد کے، او اغا جاسوس په کابل کے د طالبانو خلاف جاسوسی کئی. اغا جاسوس دا خبر روڑ ہے تاسو بمخ کرو دو کہ اوریدلی چھے سعودی عرب ہم دا افغانستان سفیرانو تا رخصت ور کرے دے دا بم اوریدلی ولی رخصت ور کرے دے دلتا کی دا سعودی او سفیر ناستے پا حیات آباد کی اسی گی سلیمان اگا دا سعودی سفیر با قیدہ دا امریکی ایجنٹی کئی اسامہ باندے چکم حملہ اشوا دا دے مکمل پروگرام کے سمرہ دام دے سفیر دا دے سعودی والا سفیر سیٹ کرو دا پروگرام دا زین خودل او دا ٹیکانے خودل دا غلط خبرہ سیٹلائٹ فون باندے معلومات کو دا خلق آگا دماغ بل طرف تارے دا سیٹلائٹ میٹلائٹ کار نہ دے آگا سفیر کے پج حیات آباد کی اسی گئی دا ٹول پروگرام ور تاغو خواہو کہ فلان کی دے کے ناس دے او دا سرحد نہ دومرا لرے دے او دے خواہ دے او دومرا مسافت کی دے او تا پہ بمباری ہوگا کہ طالبان پہ خبر شو. سعودی تے سوال جواب ہو کچھ دا خدے دا پارا سعودی خود امون قبلہ دا دا خدے دا پارا دا سفیر دا تحفہ دی مونگ نبو دا زمونگ نبی پکار مونگا کہ دا مسلمان سفیر رو لے گا علاکہ دا مطالبہ پا حق دا اوکا پنا حق جواب آگا وی دا تحفہ دی مند لرے کا اسی کی پا پاکستان کے ادل تک سفارت زمان پا کابل کی گئی دا غی اثر داشو کہ دا افغانستان کم علماء اللہ اللہ کہ دا بیت اللہ مبارک غسل کے دا زبا موقع موجود ہوں دا مرگر را سر والا رو حاجی محمد افضل دیرا سر والا رو غسل کے دن بیت اللہ مبارک تور کے دو قسم والا ورکا تول گر خریلی بریت خریلی یو کس پکی پٹکی والی اس پین مزیدار اختلی گرا اپا کے لکہ دا گل غندے ذرے دا میں دا سوک دے وی دا پا سعودی عرب کی رب افغانستان سفیر دے اما مجلس پہ ڈاولی اخکارے دا ناغی آگا سفیر تا کڑا پا سرکلوی میرا بانی کے دموں وطن پرے دے زدہ گلہ نہ پاؤں دا امریکے نہ دلدہ کہ یہ عمرگری نکلی دیوی ایران پا طالبانو حملہ کری دا دو ایران نہ زمان گلہ نہیں دیوی ایران در خود ہمان جگڑا گا ایران خوب حملہ یا پرون کولا یا بے بل رزو کی یا بے بل رزو کی خدا یا خبرم ایران تا دیو رسی گی چکتا پا افغانستان کے رخ پل پلی تلاری تکڑ لے نہ انشاءاللہ کہ پاکستان مسلمانانو کے غیرت ستا دا دل تک چی دا کم دا پنجے والا دا بدل دا دے ست ندا سرا تو دا با پی دا شیرہ بے کے پی دا شیرہ بدل پا پاکستان کی یوم پاتے نشی دا یادو سا پی حکر دل پا افغانستان حملہ اٹھا نشی کولے حملہ معمولی طالبان اور توائی امریکی تم دا جوابو تمہیں ازائے لروڑے ما پا چار دادی چوک کے بیان کو ماوی دادا میزائی لکار ندے امریکی دا سوکا کی او شل دیر زیرا فوج دے رہو لے گا او زمون دی دی سی طالبانو تیلک دا سے جنگ پا جنگ با مخ پا مخ ورولا چھ پتاو لگی چھ چاکے طاقت ستاو چاکے نشتا
دا میزائلو کار دا خود اخلاق کار چیو دے کہ دا پتا بیراد رو لے دا میزائلو لاؤ تو پو لاؤ گو لاؤ لا نا زوان مردی دیتا ہوئی چھے مخ پا مخ میدان تراشو جنگو کا او انشاءاللہ رونو دا یادو ساتھ ہے دا دے افغانستان دا طالبانو وین انشاءاللہ رنگ روڑی دے دا برنگ روڑی دا ویرو انشاءاللہ دا طول دنیا پا مخ با نخوری گی خو یو خبر دا دا خدای نا یو سوال دے دا میں بلو رزم کرے دے اسیم کوم او تاسو تم دا درخواست کوم چی یا اللہ دا افغانستان دا خورا دا دے مظلومان و طالبان و دا وین ننور محفوظ و صاحبا لیر الوی ابتلا پیرا لیر الوی ابتلا مظلومان پا کی شیدان شو پرون مازیگر یو طالب ما سرن آسلو پرون مازیگر خبر آگا وی منگی چونی ولو دے پنشیر کی مسو نو منگی یو کوٹا کی واچو وی پاگا کوٹا کی دا ملاست انتظام نو دم را گان پا کیو ایلا پا ناستا و پا کی منگ رات کو مخامخ شیو شیشا لگی دلے و یو یو طالب بے بار استاو دا غن بے معلومات کو من با تا قتل پاگا شیشا کی مخامخ کی دا سکی وی اغلا بے دا بجلی شاکونا ورکول چیغی بے والی غریب دا بجلی شاک والا ورکوا تیلو کی سوزا وا یہ رونو کلا با وی خیگے پا دی با دا خدای نخلاص شے چی من اللہ اللہ وایو من منزونا کو من روجی نیسو من حجونا کو پا دی با خلاص شے پا دی نشے خلاصی احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون اللہ فرمائی اوالی پا آمنا و پا ایمان دا خلاصی دل نشتا تر سو پوری کے پا دی اخپل تن من دن باندے دی اخپل مال و جان باندے تا دا دین دا پارا قربانی نہیں ورکر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسو صحابہ کرام پا دوکا باندے بوت لیش دا عدل او دا قاری قبیلی اسو گن کپان رالل لکا کما گن کپی چی عبد المالک دا طالبان سر اکڑا او پا دوکا باندے تی او لس کسان صحابہ کرام بوت لی وی دا من قوم مسلمانی گی من لی او لس کسان صحابہ کرام رکھ چی من تا دینو خی قرآن را تو خی دا دوارو جہانو سردار وردے و لس کسان ورکل حضرت عاصم رضی اللہ عنہ اغی ورلد اغی امیر مقرر کے ویتے امیر یو مقام تا چی ورہ سیدل نا عصفان او دا مکی مکرمی میانستا ال تا اغی و سر دو کوکلا او غشو والا تیر اندازان رو غختل او دین گیر چاپیرا دے لسو صحابے کرامونا گیرا واچولا اگی چی پویشنو یو غر تتے و خطل صحابا دا غشو جنگ شوروشو اگیم غشی ولی دیمولی اگا دو سوالا لس اگا کافر و توی که تاسو مون غر تولی و تختی وی وی تاسو مون نیسے وی نمون خستاس استقبال لرا غلی دوکی رپا مون خستاس استقبال لرا غلیو را کس شے تازو زمون میلمانے و زمون قوم اسلام روڑی دیبتا ہے مون ستاسو پا دوکا کے نور نرازو جنگ شورو شو پا دے کے درے کسان شہیدان شو درے کسان جمدی پاتی شو او اوہ کسان شہیدان شو مشر سربراہ حضرت عاصم رضی اللہ عنہ چے کم وقت شہید کی گی ندا خدای نے او سوال کئی یہ سوال دا کئی اللهم اخبر عنا رسولك اے خدا اخبل پیغمبر زمون خبر کا یا اللہ من گیر شو گرو کسانو گیر کو یا اللہ اخبل پیغمبر زمون خبر کا ام اغا وقت کرا دوار جہان سردار مسجد نبی مبارک میں محراب کے ناستی پجڑا شو صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین اغی و توی سیب ولی یا رسول اللہ وی زمان مرگر و سر دوکاو شوا زمان لس مرگری گیر شو دا دشمن پنجا کی گیر دی او دا حضرت عاصم سوال لے دا قد آغا دعا دا قبولیت دا وجن خدای زا خبر کرم وی اللہ یا سوال میں بلم دے دا خدای لار کی چیو دے اللہ با دے امداد کی وی خدای یا سوال میں بلم دے
ویدام سوال دے چھ ما قسم کرے دے چھ زبا کافر للاس نوار رمون با دا کافر لاس پل وجود تا پریدم اللہ ذو سمرم ما نسوزی دا کافر با ما نیسی او ما خدا قسم کرے دے چھ ما لاس با دوی سر نجنگی گی ردی با ما سر نجنگی گی او مکہ مکرمت یو کافر خدا و سلافا اگے دا نظر کرو منختے کرے وا وے کچا دا عاصم سر مالا روڑا دا حضرت عاصم زبا دا اغا عاصم پسر کے شراب سکم دا اغا کفرہ کے بعد شراب سکم او اغا لبا دا سلو اخان وے نام ورکم چی دا عاصم سر مالا چا روڑا دے دا خدین سوال کئی وے اللہ یو خو می دا قسم کرده چه کافر وجود تا زما لاس کو نرسی او دا کافر لاس زما وجود تا رو نرسی خدا ہے چه دا کافر خو مونه نیسی دا می سوال دی او اللہ دویم سوال می داده چه سلافا قسم خوالده دی چه زما پا دی کپرا کی بشراب اسکی یا اللہ زما پا دی کپرا کستا قرآن استا دا پیغمبر حدیث پرات دی خدا ہے دا بزما دا پارا پا مرگ دی رلوی بیزتی وی چھے کم لوخی کے قرآن او حدیث پروتے پا اغی لوخی کی او کافر مردار خد شراب اس کی اللہ ذوالجلال سوال قبول کی دا غدرے کسانی اونے وال او دا اوہ کسان شیدان شپا غزے چرالل حضرت عاصم اس پا گگوری سر دے پرے کئی خدا پہ مچے راوستے دا شاعت و مچے ارال یو سیبا را پاری شویو پا دی مرو با اندار سے تاویگی را تاویگی کافر و تنزدی کی دی نشی اس خلے دعا قبول کر دا مجاہد دا وجود و دا کفر حفاظت اللہ پا مچو کئی مچے خوستا دشمن شیدے یعنی خدا استا حفاظت پا یو دشمن حیوان کئی یرکتا دا اخپل سینو دا ماکرین تم خپل سکیم جوڑاوا چه اسامہ باندی میزائل ورغے او نیغ بے اوہی لیکن اللہ ذو الجلال پا حفاظت خدا یو سو منٹا مخ کے اسامہ دا غلی نبل جاتا منتقل ستا سکیم دا اللہ ذو الجلال دا تدبیر مقابلہ نشکو دا دنیا سکیم انکاو امریکے روسم ستا گوندی خپے والے دا افغانستان خور ترادن نشو تخلا دا دریاب ندر دکے روس پکی دن نا پلی تخ پکی خودا دا روس حشر نا سبق حاصل کا دا اغا حشر سچو دا روس خودے نن ٹوٹے ٹوٹے کا او انشاءاللہ دا باورے دا دے طالبانو دا وینی برکت باورے کہ دا امریکہ با خودے تباہ و برباد کے او ٹوٹے ٹوٹے بے کی ایران او امریکی دا تخبر او کا رو گر یو نکتہ ہو رہا ایران دا حملے ارادہ او پلا پا افغانستان التا امریکی اعلانو قوی گوری پام کوا خود تحقیق نا خبر ثابت دا چه امریکا اور ایران بائی بائی بلکہ بہن بائی بہن بائی امریکا و ایران یو سمجھوتا دا دا تولی درو خبر دی چه ایران جدا دے و امریکا جدا دے یو بزر دشمنی دا یو سکیم و یو سادش دا حشر کم چی دا پا افغانستان کی دا روسو شو دا حشر با انشاءاللہ پا افغانستان کی دا امریکی و دا ایران بھئی بلکہ دا وہ ہے کہ ایران املا اکرا دا خودے وی میگی تا چی خودے پا قہر شی وزارے والا ورکی دا دا منگ دا پختانو مطل دی ایران تا خودے پا قہر شو پا افغانستان کی را گردی یہ رضا خویم بدا گندی خبر دا دیر مسلمانان دا افغانستان با شیدان شی خدا سے معمولی گوندے قدم ایلی خور کرا دن نکی دل خبر آرہا چی دیل ایک پخپل خواگو پیشی چی دا شیعگان دیل پاکستان سنیانو چٹنی نکل نورا سے بیاغا وقت ما پا دی مخلالو انشاءاللہ اندا سے بکی گی رنو اغا دعا والا خدا قبول اکلا دیوی دا شپی باتی سر پریکو دا شپی رب العالمین اسمان تا حکمو کبارانو وراو
اور یہ زرال او دا سے باران پا شیبو شیبو اوشو کہ دا حضرت عاصم او دا غد شپگو مرگرو لاش ترنے نا پوری چا پستر گو مونی لیدن کافر چی سارا لیل اسم نو پا میدان در یونی وال حضرت خبیب رضی اللہ عنہ حضرت زید ابن دسنا رضی اللہ عنہ او حضرت طارق رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن طارق رضی اللہ عنہ چلی اسیم اونے وال وی امن در کو جوینے وال نشات اعلا سنو والا طلل عبداللہ ابن طارق رضی اللہ عنہ ہو اگا وصر ہوئے وی دارن بے دو کشوا اگا تیزان خلاص ہو دینا پریخو پراخکو راخکو یا شہید کو دا دو کا سبوت لے لو پا مکم و کرمہ کے پا کافر و خرس کلو حضرت خبیب او حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہما زید تی کلا خرس شو کافر اوست تنعیم تا دا حرم دا حدود و نبات او ال تک پسولے کو رو دا مرگ دیر گران دے اس کو دا گولے مرگ دے دا سی او لرگی بے تلے لے او دا غی پسر بے بل لرگی دا سی تکوا لے دا لسون بے والا خوار کرل او دا خپا بے والا یو ببلا وارو لا او پا دی لسون او پا دی سین او پا دی خپو بے والا موگی تکوا المیخون بے والا تکوا او بیا بے دا غش و باران پی شروع کو وقتی که بے مارغانو اخوالنو علا بخبر ختم شوا حضرت عاصم رضی اللہ عنہ حضرت زید رضی اللہ عنہ چکل سلے توخی جاؤ او ویتالو حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ اگا وقت کلا اسلام تنو داخل شو دا قریش سردارو دے والا راغی مخامخ و تود ری دا وی عاصم ایو زید ایو خبر در پکو پریدونی خو یو تمناو یو ارمانو کا وی سا وی پلک دا تمناو کا اسے قس دیتا ہو گیروان پل علاو چال خریلی از عاشق رسولی مو آئے آئے کمیس با دی پا دی کندو پا کناتو پروتی از عاشق رسولی مو دو غاخی پر تک با دی چولی دو غاخی او لکے با دی لکل خر دلتا ویزان دی او زاشق رسولی مالا یو پوٹے لگزان تاو گورا مخیردو کیو کتاب چاراکا او پا کتاب دا پاس یو تصویر و تصویر یو شیعہ یو کتاب لکلے لے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ حضرت معاویہ نو داس لے حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہم داغی پس خبر دی خو پا سرورت داغا سری داغا شیعہ تصویر دی زانتا لکھے چیزا سنی ما ما حقیقت لکھلے دے میں تو پا حقیقت خب ہوئے گی چھے میں تصویر تو قتل بریت ام خریلے گرے ام خریلے دو غاخی پر توگے چولے او دل تکی لکے ویزان دادا او سر ام کتا دے ما ویتر دے خپل شکل تاو گورا دا صحابو خلاف قلم چلولو تاو گورا دا تالا سزا بستے چی شیطان ستا پزلکی او القاو پا چی خپل تصویر دی دی کتاب پا دی سر چاپ کا دا بے شرمی دی بستی عشق دیتا ویس زان چی دی پا سنتو برابر نکو یاو دا دی گوتی دا بند عمر دا سنتو در کی کمیوی تب عاشق نی تب ساحر او جادوگر دا زنویم دا دوارو جہانو سردار فرمائی چی او سلی دا پا دی لاس کس پومی را کودے کی او پدی لاس کرا تنور راکوس کی خدا گوتے دا بند عمر دا شریعت مخالف تے دا کاہن ساحر جادوگر دے دا خدے ولی نہ دے دا خدے ولی اغیطا وائی کہ اثر و پاز اثر نخبی پوری پسنتو برابری پا خبرو کی رشتیا پا خبرو کی دروغنا دوکنا تگینا پا خپل زان دا خدے نظام جاری پا خپل مال دا خدے نظام جاری آغا سر عاشق رسول او شاق دا رسول پا مختز مکنن دا افغانستان طالبان دی عاشق رسول حاجی محمد امیر رحمت اللہ علیہ دا مرزا سکندر مرے تا دنگل دا عاشق رسول کر دی سعودی عرب کے عربیانو تا تقریر کول اغیط دا گرے فضائل بیان اول دا عاشق رسول کر دی پا دنیا پا دی مختز مکن مولیانو تا دا منس چل خون دا عاشق رسول کر دی حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ با داشنگر پا علماء کر دے دو او غیتا بیدا مانزو چل خو چی ملت پا سنت طریقہ باننے کرے عاشق رسول دیتا ہوئے
بہر صورت رنو چکلے دے ادراو او پسولے ایک کافرانو تصور. ابو سفیان رضی اللہ عنہ آغا وقت سردار دا قریش دے و تا ادر دے یو ارمانو کنو پیدو دے وی سارمان وی دا ارمانو کا چیرمان کزما پا دے زیبان دے اللہ خلے میں نجوڑے گی وہ تاریخی خبر آدھا کزما پا دے زیبان دے زمون پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر دلتا وی او زکور کی بچو سر ناسو نسخ بوا دا ارمانو کنو پریدو دے محبت دیتا وی اسا وی وی ابو سفیان دین پس چی بلا خبر رکھولینا و نباسے زما دی پخ دے قسمی چی دلتا دا سلے دا مرگ میں خوخ دے دارا تا قبول لے خود سردار دو جہان خپی مبارک تا از غیر سی دل نے برداشت کو کہ دا وجود میں قطری قطری شی دا وقی میں مارغانو تختی پی خوشحالے خود نبی علیہ السلام خپی مبارک تا از غیر نے برداشت کو. او دا صحابہ کرامو کری دی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ او نور صحابہ کرام دا خود پا مقام کے پخپلو لاسنو پخپلو سینو خشی اتوری تم بھئی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ولادے او پا کافر غشی لی دا خود پا میدان کی دا دوالو جہانو سردار لاس مبارک دا سے ورتے خو دی کہ دی غشی ولی و تا گوری چی غشی پا کافر او لگی دا کون لگی تماشے کئی او ورتوئی نبی علیہ السلام زار شمد دغ خلقونا قربان شمد دغ خلقونا سوئی وی ارم یا سعد فداک ابی و امی ارم یا سعد فداک ابی و امی سردار دو جہان ورتوئی وی اے سعد اولا زمان مونو پلارتانا قربان شا دا کمو شخصیاتونا چی رسول اللہ مبارک مور پلار قربان ای مالا شرم ہم تعالی نرازی چی اگر شخصیاتو باندی قلم کر دے صحابہ خدا قربان ای کری دی وی پام کا ابو سفیان بلا خبر اکلے نو نبازے کز دلتا ٹوٹے ٹوٹے شم وخی میں مارغانو تختی دا قبول دی خدا نبی علیہ السلام خپی مبارک تازغی پری خودل دا نشم برداشت کو اجس شہید شو حضرت خبیب رضی اللہ عنہ دا غنم بر رائے اشور حرم کے اغیب قتل نکو چاہے غمیاش تے تیرے شنو بارتے ہوئے ستا خودے نمخ کے چھے کم کور کے دے تلالے شوئے دے پا موگی باندے اگر بی بی وی وی چرا دا دا سولے کولو وخرا نیز دے شو وی منگ نے چارو غفت چھے چارا را کے دا نیانو چارا دا پیدا سنت برابر ہو وی منگ والا چارا ورکلا وی چارای لاس کے وا وی زما یو ماشوم بچی دے زما خیال نو غرور ورتا حضرت خبیب رضی اللہ عنہ پا موگی تلالے دے اگر پیلا ورو رسے حضرت خبیب اگر ماشوم پا دے کندے کی نو او چالے پا لاس کے دوس خضا روس دو مسلمان دا پخپل بیان کئی وی چھ ما او قتل چھ سری سر خوب چالم لاس کے دو ماشوم مورتا ورسے چغے میں جوڑے کلے چلا خوزمون دشمن لزمون بچے پا گتو ورہے اس بار اللہ دے دل تعلال کی چغے میں جوڑ اکڑے وی ما تا حضرت خبیب ہوئی چی ولی وی ما تا چیزا معشوم دا لگی دیر آلا مل مکے گو راز تاسو تاوی ہم چیزے خبیب دے معشوم پا برکت زان بچکو بچکو لے شکو نے شکو بچکو بلکو لے بچکو معشوم بیس ناس کی نی ولی چیکہ کم را نیز دیشوے بس الالو میں یا ما پرے دے نیخ بطا مدینی منوارد چاہ گتیم نشوے ورورے لیکن حضرت خبیب سوئے دا شریعت اصول بانے عمل دیتا ہوئی وی ما تخبل پیغمبر دا حکم کرے لے کہ ما شمان و براغان و خضو تب بالکل پا میدان دا جنگ کم تعرض نکوے ترسو چی کم خضا و کم بودا تورا پلاس تا تنی مخا مخشوے ما شم تب ہم غد نکوے راش خوری دا ما شم دیوالا ما شمی و تاوالا کا اگا خضا وی وی دا ما دی قسم پا خودے وی کہ دا خوبے پلاس کی ما دا انگورو غنچک لی دے دے وی دیخو پا موگی تلائی و دی انگورو پس کم خوالا او دا زمانہ کی مکم و کرمک انگورو نو وی دا نو
مگر اغا رزق او چه اللہ ذل جلال حضرت مریم لپا اغا کوٹا گئے کے ورکو. حضرت مریم تو ایدہ کمی رازی ایدہ کمی رازی ایدہ مال خدی راکے اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب ایدہ گرغن چک بس اللہ سے چی دیا بوتا کلا دیو تو ایمال دیو دو رکات منز مقرا کے حضرت خوبے بوتا بو دو رکات منز مقرا لراکے اگه و تویو که دو رکات من دو رکات من زیو که دیر اختصاص را زر زرو که بیا قوم توی ویزا ما پا ذهن که دا منز نه دا لذت او دا خوان شبل نشتا خوارمان که دا منز می اگدو نو تاسو با بیاوی که دیر مرگ نیریگی نو پا منز اگدو لزان خلاصی زکا می اختصاص سر منزو که چه گوره مرگ نه نیریگم بیا چه کلا غسوله تا وخی جا یو دو شیرونه وی یاوی یاو تکی ہوئے او یاوی یاو دو شیرون ہوئے یاو خوید اغدین آوازو کو السلام علیکہ یا رسول اللہ اے زمان پیغمبر پتا دی زمان سلامی آقای نامدار دغ وقیم جماعت کے ناستے بیا پا جراشو ورد صحابوی ولی یا رسول اللہ وی اس ما تا حضرت جبریل راغے او ما ته د خپل مرګری خبیب سلام را ورساو خبیب دی وخت کې په سوله له پاسه تړل شوی دی او شهید کیږي نو یو دوه شعر وی ولست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله مسرعي بخاري شریف کې دا اشعار شته وی اس پروا میں نشتا که پا دی طرف پریواتم او که پا دی بل طرف پریواتم که پا شا پریواتم او که پا مخ پریواتم خوچی مسلمان مرمنو پا دی میرو پروا نشتا وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَهِ وَإِنْ يَشَعْ يُبَارِكَ عَلَىٰ اَوْصَالِ شِلْوٍ مُمَزَّعِي وی دارو پروا نشتا وی دار خدای پلار کی زمان شهادت نصیب کیگی او که خدای اغواری زما پا پریکڑو ٹو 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 اندامونو کی بخدے برکت پیدا کی. نبی علیہ السلام یو سو صحابو لے گل ویلان شے خوبیب بطللی او اغنا پرانی دیرہ ویلے دا سلویخ تو قسانو پیرا ورطا والا ردا صحابہ کرام رالل خدے غی پستر گولان دکلل چی دی ورغلل حضرت خوبیب دغا سے غریب پسولے کی میخونا پلاس اخپو پسینا تکوالی شوی براوی زان دے راکو دے کا او پاگا اس دا پاس ہے زان سرکینو اسے اوز غلو چی اگا دا کافر اس توکی داران رالل سلیب تیو قتل اگا لرگی تیو قتل حضرت خبیب نشتا وی خبیب چا شو وی لکا بچا تختو لے لمنڈا کیا واپس دے صحابو زان سر پا اس غلو نو اس چی درون شی منڈا نشی والے کافر واپس ورو را سیدل چی ورو را سیدل چی دی پیشو چی من خوشتان دی کیگو کسان گندی حضرت خبیب رضی اللہ عنہ دا اس نکوس کا اغا وقت کے عینی لکنی دی شرح دا بخاری اغا وقت کے زمکا اوش لے دا حضرت خبیب پک دن نلا دا دی وجن سردار دو جہان اغت دا بلیع الارض لقب ور کرے دے کرامت دا اولیاؤوی نشتا مرگ نا پس دا دا بخاری نا ثابت کرامت دا اولیاو دے مرگ نا پس زمکا وش لے دا او پا غزمکا کی دن نلال کافر دا اغا وجود تا دمرم نزدینش رونو خبرم دے پوری کولا چھ ما تا خپل مرگر وی طالب ہو وی چھ کم وقت اغا مرگر زمان اولا گید وی دور نزدیشو شمالی علاقہ کی وی ما ورطوی چھ زل سروسو کم اولی دیم نشم در تی سارے دے ہم نشم کی سارے گم او بندشم نو قیدیانو سر خدا ظالمان دے رب سلو کی کئی وی ما دا غا طالب وی دا خبر اگوی دا اوری دو قابل دا رونو وی ما دا غا طالب وی چیز دا ما نسا و تو والا دا دا زخمیم خوز ما نسا و تو والا دا وی ما و توی وی دا پوشم چی ساخو تی نوزی دا کچی دی خو زخمی دی او دوم را سخت نری لگی دلی وی میں چی سوے وی امیر المومنین مولا محمد عمر تا وزما سلام رسے او دا سلام نا پس با تبیا اوے چی دا قندہار عبدالحنان طالب العلم زخمی حالت کی پروتو چی دا جنت حروت اشار اکلو چی منگل راشا
دا تحریک دا طالبانو سگورا زخپل بڑائی برتنوے خو پا حیثیت دا جہاد دا تقویت دا تائید دا تیو خبر رکھو پا دے پاک سٹیج درتوے دا سو کالو خبر رکھا دے دا حتمانزو پا دے مدرسہ کے غروض کے ما درس کو دا آغا وقت چے کم وقت طالبانو نوے تحریک شروع کو او دوی او سو ولایتون واغشتل او بیا اسماعیل خان دا هرات والیو اسماعیل خان دا آغا سر دوی پیش پیش شو اسماعیل خان سر غریب لے طاقت تاسو یقینو ساتھ ہے دی سٹیج باندے دا تدروغ نوے ما پا خپل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیو لید او ظلم کی دا قندہار و دا دغی علاقو میدان دے او سردار دو جہان طالبانو تزیخی پا دے حیرات کے چھ دغزے تو درے گا دغزے تو درے گا دغزے تو درے گا دغزے تو درے گا میدان بالکل خالی دے سمیشت نے اسماعیل خان شتا انہیں لکھ کر شتا یو یو طالب تا پا گو تزیخی التو درے گا التو درے گا لکھا یو قومندانو یو جرنیل چھ خپل فوج پہ ولاقہ تقسیمی سار چھ طالبانو للاغب اگے کے بعد لما شاگردان مولی عبدالوارث نہ تپو سکے پا افغانستان کے نن سبا پھیولی محکمہ کے افسر دے ما طالبانو تا اوے میں ما یو خوب لی دے بیانی در تنکم خو میں تابی رخ کے دے او آغا دا چی انشاءاللہ حیرات بغیر دا جنگ نہ خودے طالبانو لور کئی لکا جنبی علیہ السلام متزین خول او دا دشمن فوت پکنو دو یا دریر وزی پسو مغا سوشو اسماعیل خانو تقدیدہ وغا دے خودے پک طالبانو تاوالک یرو دا کم جہاد قومندہ و جرنیلی چی سردار دو جہان کئی وہی آغا جہاد حق ہے تو بنا حق ہے ایران دے راضی او دی مجاہدین سر جنگو نہ کئی نہ ایرانی سکولی شی او نہ امریکہ سکولی شی او نہ روس سکولی شی خورو یو خبر تاسو دے خوش خبری اورو او آغا دا چی دا سٹیج دا مرکز دادا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ مجاہد و فخر کشمیر سٹیج دے دادا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ جماعت دے انشاءاللہ مندہ یو ارادہ کرے دا او تاسو نہ بدے کہ تعاون غوارو چھے من انشاءاللہ دادے حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ لدے صاحبزادگانو پا قیادت کے ان دادے سٹیج نے انشاءاللہ دا جہاد یو تحریک شروع کول غوارو انشاءاللہ دا بلا مونگ مشرانی مخ کے بھائی مونگ بور پسیم خویرہ یو طریقہ کار او یو پروگرام شروع کول غوالو ہو اسے نرونو چھ تش ناری وخی مونگ پی وروا چھوے رازے چھ پی ورزے تے جوڑنکو رازے چھ پی ورزے دیکھ وستا سے مونگ سر سا حمایت بھی کب ہے اچھت کے لاس پر جمع اسے دا لاس پور تا کولو اور کنات کلاشن کو پراغشتل جزاک اللہ زما دا انشاءاللہ 100% یقین دے دا میں سے تاسو ازموم نا دا میں 100% انشاءاللہ یقین دے چی دا دے علاقے او دا پاکستان پا دے خورا پا کم خورا چی دا بابا جی سیب دا تورنزو مجاہد دا اغا قدم او بیا دا اغا دا مرید دا حاجی سیب محمد امین رحمت اللہ علیہ قدم گردے دلی انشاءاللہ پا اغا خورا کی دا جہاد اثر شتا قیادت غواری رونو خدای پاک دیو کی دا سے چی دا دی اجی آباد نا یو دا جہاد یو حرکت شروع شی او سنگ افغانستان خدای پاک طالبانو پلاس باندے ازاد کا دا رنگ خدای پاک دا پاکستان ستاسو دا دی پختنو او دا دی عشاقو او دا حاجی سے دا دی متقدینو پلاس باندے خدای پاک دی ملک اسلامی نظام را وستے لگی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین خبر مائی رشو غدا چی دا دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ ما بل دلم وی نو سم رے چہ دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ پا یاد کیو دا غا پ شخصیت باندے دا غا پ جہادی کارنامہ باندے یو کتاب لکھے شے دے تذکرہ عاشق رسول دا دے ہسپتال لگے دے دے زما خدا خیال چ ارسل دے گوری چہ دا جہاد لگا جذبہ لگا پیدا شے زبا وی نم کنا کہ تاسو دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ پا نقش قدم خیرات پیت نلغوارے پا داقہ دا سیرت نا پا یوصل روپو زان خبر الغوارے کہ پیسو تشیبی عظمون جہادم نیشتا ہے شقم خطا
نگارا جی صاحب رحمت اللہ علیہ لکھ لیشے پڑاغا بانے حالات بانے لکھ لیشے وی کتاب دے ہر کور کے پکاو جی چیدہ جی صاحبی او نقشہ پرت ہے زان سر دا کتاب خواہ خواہ اخلے دا نقشہ پکور کے اس آتے او دا حگو ہے جو جہادی جذبہ تاسو کی پیدا شی یو خبر بلا کون او غدا چیدہ حاجی آباد الحمدللہ دلتا کہ یہ دینی مدرسہ روانہ شویدہ او اغی دینی مدرسہ کے استادان ہم دی طالبان ہم دی زمان دارو راغلے دی حضرت مولانا عبدالقیوم حتمانی سے اغی تا ہمارا طرف ندا درخواست تھی کہ اغا پا دی حاجی آباد کے چکملا مدرسہ قائم علی کہ اغا لگا خپل موضوع گردے ماوی پا دی بدا خبرکم خدا خبرم ابی اغی تا پیخ خدا دیر لوی دین کار پا کی گی او دویم دا کستا سمخ کے دا عرفان صاحب مرحوم برخوردار تاسولت چی اگر قرآن حکیم حفظو کو دم زمون دا پارا دا فخر خبر دا کہ راجی آباد بچی خود حافظان و عالمان کی او خود راجی آباد دا کشر کل دا دی علاقی علماء و مشایخ و طالبان و گردولی کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.